زه جهانزیب جوهر د خوست د سیمې د منځزیو حسن محمد کلی اوسیدونکی یم. شاعرۍ مې تقریبا 13 کاله کېږي، تر اوسه مې یولس کتابه چاپ دي، لکه د یو د ټپیزو دی د لس کتابه شعري ټولګې دي چې اکثره شاعري مې تنزیه او مزاحیه ده. اول شعر مې دا وایي چې یار غمونو ته عسکر نیولی یم، څه چل وکړم زورور نیولی یم، دا اشنا غمونه زما په مټو ناست دي، شپېشل ځان ته یې موټر نیولی یم، جګوي مې او په ډاک پورې مې ولي د یار سترګو بجلیګر نیولی یم. اوس په څه ورسره کړمه خدای د خیر کړي، جنکیو پر ګودر نیولی یم، دا اشنا غمونه خپل راپسې راغلل، زه جوهر یې په خپل سر نیولی یم. اول شعر چې ما ولیکلو، کوم ځای کې مې ولیکلو، نو اول شعر مې داسې و چې تنزیه و، په داسې حال کې چې زه نه پوهېدم چې تنزیه و څه شی وي، مزاحیه څه وي، سنجیده شاعري څه وي. خو اول شعر مې طبعا مزاحیه و، تنزیه و، بس زه وایم چې دا به طبیعي وي، خپله لاره به وي، الهي برخې به وي. ما کوشش نه دی کړی چې زه یا سنجیده شاعرۍ ته لاړ شم یا مزاحیه ته لاړ شم، خو بس څه ماته الهام کېږي بس هغه ټولنې ته وړاندې کوم. صبر بکړم، صبر بکړم، خپل به یوې ته وزم، یوه ورځ به یاره د کچانه و پخې ته وزم. ربکی به تکه پلټاس بال کې که یارکرې ولې، زه به د ګریز نه د اصغر غوندې چوکې ته وزم. کلی کې ښې خبرې نشته، غیبتونه وکړې، د الله ذکر ته به چېرته کې سحرې ته وزم. کچېرې مرګ را یادېده کوندې را یاد یې کړمه، یو دو قدمه لار ده لږ به مقبرې ته وزم. جوهر دستا د بلتانه سین یم په سر اخیستی، ګمان مې نه کېږي جانانه چې سحې ته وزم. دا چهار کتاب زما اول کتاب چې راچاپ شو نو تقریبا 15 ځلې راچاپ شو. زه خو اول مې زر کتابونه راچاپ وم چې ښه کتاب و، خنو ته مې چې ورکړل چې که یاده کړمه چې درې ورځې که بیا کتاب شاټ شو، یا به کتابخانه ول راته وایي چې بیا یې راچاپ کړه. آن 15 ځله مې راچاپ کړه یو کتاب، نو ماته چې سپوږمۍ راوخته خو نیمه نشته اول کتاب، نو ماته دومره احساس نه و چې مطلب دومره ما کتاب به هر کالي سره مخ شي. زندګیان دې ما خپه کوه، خدای نه خپه شه خوښي، د جنګ جګاړو نه څه نه جوړېږي، ښه شه خوښي. چې زه دې وینم ته دې مړه چې په بجۍ نوستاوې، ما کمینه زوري مې ومنه، سړه شه خوښي، څه ځای دې مړ دی چې ترخې ترخې خبرې کوې، په مینه مینه ګزارا کوه، خوږه شه خوښي. که نه نو ګیاندو ته دې یایم چې دبي لوستکی، اول خو ښه سوچ ځونته وکړه په کیسه شه خوښي، دریم به هم درکړي همدغه د جوهر فیصله، اخري شپې دې دي څه ما یې څه لا شه خوښي. سنجیده شاعري هم کوم، تصوفي هم لږ لږ راخلمه، حماسي هم راخلمه، او بل دې مینهوال ډېر دي. که فکر وکړې زموږ ټولنه د غم د خفګان سره مخ ده، نو دې ته خوشحالي خندا ضرورت لري. نو یوه ملګري ما ته وویل، مخامخ ځان صفات نه کوم، ده وایي جوهر صاحب زموږ په ټولنه کې د ژړا والا خلک ډېر دي، څوک به ژړوي، نو د خندا والا چې ډېر کم دي. نو وایي چې هغه جملې نه یوازې یو تام یې، ما چې نظر دې خپلی دی، مننه کوم، دا خبرې هم زه ډېر تشویح کړم.